بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ستوډنټس. نن نه زموږ ټاپک چې دی فزیکل کوانټیټیز دی. دا د چپټر نمبر فرست فزیکس کلاس 9 چې دی، نو دا غي ټاپک دی. دریم نمبر ټاپک چې دی فزیکل کوانټیټی، دا به نن موږ سټډي کوو. فزیکل کوانټیټی به موږ پیژنو چې فزیکل کوانټیټی وایي څه ته. ټیک شو، فزیکل کوانټیټی چې دی ټول نه اول د ډیفینیشن چې موږ به فزیکل کوانټیټی څه شي ته وایو، نو هر هغه کوانټیټی، د کوانټیټی ویچ کین بی میجر آر کارډ فزیکل کوانټیټی، هر هغه کوانټیټی، هر هغه سیز چې هغه زموږ سره میجر کیږي، هغه زموږ سره ناپ کیږي، نو هغې ته به موږ څه شی وایو؟ هغې ته به موږ آل دوز کوانټیټیز، هر هغه مقدارونه کم چې زموږ سره میجر کیږي، نو هغې ته به موږ څه شی وایو؟ هغې ته به موږ فزیکل کوانټیټیز وایو. یا موږ شارټلی وایو چې ایوری میجریبل کوانټیټی آر کارډ فزیکل کوانټیټی. ټیک شو، دا زموږ سره د فزیکل کوانټیټی چې دی نو دویم ډیفینیشن شو. فزیکل کوانټیټی چې دی نو دا زموږ سره فردر ډیوایډ شوی دی ټو کیټیګریز ته، ټو ګروپس ته چې دی نو فزیکل کوانټیټی چې دی زموږ سره ډیوایډ شوی دی. یو ته موږ وایو بیس فزیکل کوانټیټی، او بل ته موږ وایو ډیرایوډ فزیکل کوانټیټی. ټیک شو، بیس فزیکل کوانټیټی به موږ څه ته وایو؟ اولنی له راځو چې یاره بیس فزیکل کوانټیټی به څه شی نو دوز کوانټیټی ان ټرم آف ویچ ادر فزیکل کوانټیټی کین بی ډیرایوډ. هغه بیسک کوانټیټیز، هغه بیسک کوانټیټیز چې د کمې نه زموږ سره نور فزیکل کوانټیټی ډیرایوډ کیږي، اخیستی کیږي، نو هغې ته به موږ څه شی وایو؟ هغې ته به موږ بیس فزیکل کوانټیټی وایو. یا موږ وایو چې بیسک کوانټیټی آر fundamental quantity that are chosen as a basic for deriving all other unit of measurement. دا زمونږ سره هغه fundamental، هغه بنیادی quantities دي. زمونږ سره دا دویم ډیفینیشن دی چې یاره دا زمونږ سره بیسک کوانټیټی به هغه بنیادی کوانټیټیز دي چې دا سلیکټ شوي دي چې دا دینا نور فزیکل کوانټیټی یا یونټ آف میجرمنٹ چې دي نو هغه دی دینا ماخوذ شي، د دینا جوړ کړی شي. ټیک شو، دا زموږ سره دوه ډیفینیشنو د فزیکل کوانټیټی. زموږ سره فزیکل کوانټیټی دی د دې زموږ سره تعداد چې دی نو دا 7 دی. وو کوانټیټی زموږ سره څه دي؟ دا زموږ سره بیسک فزیکل کوانټیټیز دي. فار اگزامپل، دا غي زموږ سره کم وو کوانټیټیز چې دی نو زموږ سره بیس فزیکل کوانټیټی دی، په هغه کې ونلې زموږ سره دی لینت. ټیک شو، دویم زموږ سره دی ماس، دریم زموږ سره ټایم، دریم سلورم الیکټریک کرنټ، پنځم ټمپریچر، شپږم چې دی اماؤنٹ آف سبسټانس، اووم چې دی نو دا زموږ سره لیومینس انټینسټی. دا زموږ سره دا اووه چې دی نو دا زموږ سره بیسک فزیکل کوانټیټیز دي. ټیک شو، بل زموږ سره راځي derived physical quantity. So share derived physical quantity among us at which those quantity which can be derived from basic quantity. Har haga quantities che da zamung sara da basic physical quantities na derived ki ge da gina makhus ki ge da gina jodi ge. Tik shun age ta manga derived physical quantity ba warta manga wa. For example, mung sara misal che den da de zamung sara awalne misal che de da speed de. Speed che de da derived from base quantity of length and time. Tick show speed chi den da mung sara de kamanga da de unit to guru nu mung we chi de unit chi de meter per second. Meter per second da de unit de the speed chi unit de na gasa de meter per second. Av da chi den da meter chi de da mung sara da length unit de da second chi de da time. Nu dva physical quantities basic physical quantity is derived the shivi di mung le sara kade de yo quantity ra kade da ga speed de no da mung sara mung wo chi da speed chi de da mung sara derived da da sushi na da basic na or basic kis sara derived the shivi di length also time ra derived the shivi dvem ki mung sara acceleration na ji express as meter per second per second. Tik show, meter per second square دا اکسلریشن چې دی د څه شی دی؟ د دې یونټ زموږ سره میټر پر سیکنډ سکوئر دی. میټر چې دی نو دا زموږ سره د لینت یونټ دی، او پر سیکنډ سکوئر چې دی دا دوه پیری ټایم دی. ټیک شو،
نو موږ وایو چې دا اکسلریشن چې دی دا زموږ سره ډیرایوډ کوانټیټي ده، ځکه چې دا زموږ سره د بیس کوانټیټیز دوه پیرې راځي شوي، د هغې نه زموږ سره څه راغلی دی، زموږ سره د دې یونټ راغلی. بل زموږ سره فورس چې دی، نو فورس هم زموږ سره څه دی، دا ډیرایوډ کوانټیټي ده. څه شی ډیرایوډ کوانټیټي ده؟ دا د بیس فزیکل کوانټیټیز نه ډیرایوډ شوی ده. ٹھیک شو، دا ویډیو چې ده د دې دا ټاپک چې دی د دې پورې پورو انشاءالله. بل نیکسټ ویډیو کې به موږ انشاءالله بل ټاپک کوو. زموږ سره اوسه انشاءالله. والسلام.